د رحیم او رحمان خدای په نامه د سلام په وړاندې کولو سره مرکلی کوم د لسو بجو خبرونو ته ویان دریم خان شی ده. د افغانستان اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله وایي د پاکستان او افغانستان د ستونزو اساسي حل لار د دواړو هیوادونو ترمنځ صادقانه همکاري ده. ښاغلی عبدالله ویلي چې یو شمېر تروریستي ډلې چې ادا کېږي په افغانستان کې فعالیت لري د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو کې دي او د دغې ډلې له ملاتړ څخه برخمن دي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د پاکستان حکومت ادا کړی و چې په هغه هیواد کې تروریستي خونړۍ پیښې په افغانستان کې پلان شوي دي. بل خوا بیا د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې په پاکستان ته موږ د 15 ترهګرو او 2 تروریستي ډلو مرکزونه لیست ورسپارلی دی. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې پاکستاني چارواکو په دغه هیواد کې تر خونړیو حملو وروسته افغانستان ته د 6 مشکوکو ترهګرو یو لیست سپارلی و چې د پاکستان چارواکو په وینا باندې په افغانستان کې پټ دی او له دغه ځایه پاکستان کې بریدونه کوي. او د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاحکار حدیب ماتمر تر دې مخکې ویلي و چې دوی به د پاکستان له لورې د مشکوکو کسانو د ورسپارل سوي لیست په اړه باندې غور او پلټنه وکړي، خو له پاکستان هم غواړو چې د دوی له خوا د ورسپارل سوو ګڼو لیستونو او هغو مشهورو کسانو پر ضد اقدامات وکړي چې په پاکستان کې خوندي ځالۍ لري. ټاکل شوی چې تر راتلونکو 6 پورې د صادراتو ملي ستراتیژي جوړه سي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت مرستیال قربان حقجو وایي ده ستراتیژي افغانستان د اقتصادي رقابت په لورې بیولی سي. نوموړي دا خبرې نن په کابل کې د خصوصي سکتور متشبینو سوداګرو او اړوندو کسانو سره د صدارتي ستراتیژي جوړولو په 2 غونډه کې وکړلې. ښاغلی حقجو وایي د افغانستان تولیدات او کرنیستو کې په نړیواله کچه ښه نوم لري، خو د نړیوال کېدلو لپاره یې باید کیفیت، کمیت او قیمت ته کار وسي. افغان چارواکي دا اقدام داسې وخت کوي چې په هیواد کې په دې وروستیو کې د سوداګرۍ د نړیوال سازمان او د سوداګرۍ د نړیوالې خونې غړیتوب ترلاسه کړی دی. په کابل کې پولیسو پر یو موټر باندې ډزې کړې، یو ملکي وګړی یې وژلی او یو بل تن ټپي شوی دی. د پیښې په ځای کې د کابل امنیه قمندان عبدالرحمن رحیمي خبریالانو ته ویلي چې دغه پیښه د کابل ښار د 3 امنیتي حوزې اړوند ساحه کې رامنځته شوې ده. نوموړي وویل چې پیښه هغه مهال رامنځته شوله کله چې د ملکي وګړو یو موټر هڅه کوله د پولیسو له چیک پاینټ څخه تیر سي. ښاغلی رحیمي ویلي چې د دغې موضوع د څېړلو لپاره یو پلاوی ټاکل شوی تر څو د پیښې اصلي لامل معلوم کړي. د روزګان امنیتي مسؤلین وایي په یاد ولایت کې د افغان سرتیرو او وسلوالو طالبانو ترمنځ نښته کې 4 طالبان او 4 پولیس وژل سوي دي. د روزګان امنیه قمندان رسنیو ته ویلي چې یاده پیښه تېره شپه د ترینکوټ ښار اړوند د شاه منصور په سیمه کې پر امنیتي پوستو د طالبانو د برید پر مهال رامنځته شوله. نوموړي زیاته کړله چې په دې نښته کې تر 10 پورې وسلوال طالبان او امنیتي سرتیري ټپیان سوي هم دي. سنګری وویل چې د ترینکوټ په شمالي لوري کې د امنیتي ځواکونو عملیات روان دي چې پر مهال یې لسګونه کړۍ د پرسونل ضد ماینونه کشف او خونڅا سوي او 2 بوجۍ چاودېدونکي مواد هم ترلاسه سوي دي. وسلوالو طالبانو تر دا مهاله پورې په دې اړه څه نه دي ویلي. ننګرهار کې وسلوالو طالبانو سره د اړیکو پر تور 10 تنه نیول سوي دي. د ننګرهار ولایت ویاند عطاالله خوږیاڼي رسنیو ته ویلي چې تېره شپه شاوخوا 2 د خوږیاڼیو ولسوالۍ اشمخیلو په سیمه کې ځانګړو ځواکونو د وسلوالو طالبانو د یو قمندان پر کور عملیات کړي چې په پایله کې یو مقاومت کوونکی وژل سوی او 10 تنه نور وسلوالو طالبانو سره د اړیکو په تور له ځان سره ژوندي بیولی دي. نوموړی وایي د دغو عملیاتو پر مهال په یاد کور کې یو شمېر وسلې هم ځانګړو ځواکونو ترلاسه کړې دي. وسلوالو طالبانو په دې اړه باندې رسنیو ته څه نه دي ویلي. او د کرکټ د ډګر د افغانستان د کرکټ 2 لوبغاړي د هندوستان د پایلوبو ته اخیستل سوي دي. د هندي رسنیو د معلوماتو له مخې د هندوستان د غوره لیګ سیالیو بولۍ په هند کې روانه وه چې تر دې مهاله د افغانستان له 3 لوبغاړو څخه 2 اخیستل سوي دي. راشد ارمان په 400 لکه هندي کالدارو او نبی ساحل 1.5 لکه هندي کالدارو باندې د سن رایز حیدرآباد لوبډلې
رانیولې دي. د آی پی ایل سیالیو د لوبې لپاره د افغانستان څخه 15 لوبغاړي راشد ارمان، نبی ساحل، شهزاد محمدي، دولت صدرانه او اصغر ستانکزی د افغانستان د کرکټ بورډ لخوا ورته معرفي شوي وو. او وروستی خبر همدا د امریکا د دفاع وزیر جیم میتیس په ناڅاپي سفر باندې بغداد ته رسېدلی دی. د ده د سفر هدف د داعش پر ضد پر مبارزه باندې تمرکز کول دی. میتیس نن عراق ته په داسې حال کې تللی چې د دغه هیواد صدراعظم حیدر البادی له موسل څخه د داعش ډلې د ایستلو لپاره د عملیاتو نوی پړاو اعلان کړی دی. میتیس بغداد ته له رسېدلو وروسته وویل چې امریکا عراق ته د تیلو اخیستلو لپاره نه ده راغلی. د امریکا د هوایی حملو په ملاتړ عراقي ځواکونو له داعش جنګیالیو څخه د موسل بیرته نیولو لپاره په جګړه باندې بوخت دي. دوی د جلسین ختیځه برخه نیولې خو داعش جنګیالي اوس هم د ښار په لویدیځه برخه کې ولکه لري. د یادولو وړ ده چې پرون عراقي ځواکونو په وروستیو عملیاتو کې د موسل په لویدیز کې څو کلي ونیول او همداراز د ځواکونو په جنوب کې هم د عزبه کلي پر لور باندې پرمختګ کړی دی. د هیوا ټلویزیون قدرمنو لیدونکو د لسو بجو خبرونو هم دومره وله ملتیا مننه کوم. تر بیا شی چاري.